ستا جفا د حد په اور ته د سنمه، تل مې اوښې موج وهي د زړه له یمه. څو به پټه دا قصه وسي په نامه، هسې ډوب په فکر تللیم له غمه. نه پوهېږم چې په غره یم که په سمه، که خبر وې له دې هسې رنګ خوارۍ، ما به نوم اخیستی نه و د یارۍ. ستا د غم په دریاب ډوب یم تر مرۍ، بې تا نه لرم څوک د دستګیرۍ. مګر ته په خپله لاس راکړی همدمه، ما وی نور به اشنایي له هیچا نه کړم. هم په دا رنګه مینې مبارزه کړم، د قسمت علاج په چا شي چې یې زه کړم. که په سل رنګه تالا شو تدبیر وکړم، خلاصې نه موم له لوحه له قلمه. خو برویان که بې وفا دی خو موړه دي، عاشقان که وفادار دی خو هم پردي. ستا له غمه هر چې دی زما په زړه دي، اوس به حال چاته څه وایم چې څه دي. غرض دا دی چې زه ګرم یم ته ناګرمه، یو خو دا چې په صورت یې پرې رویه، هم په خوی او په خصلت فرشته خویه، هم په قد او په قامت هر ګوره لویه. بیا به نه مومي څوک تا غوندې دلجویه، که یې غواړم په 18,000 علمه. ستا له امه زه به ځان کم هسې چارې، چې د خنۍ و بله نه کا ګلزارۍ. ته په څه سبب زما د ازارۍ، دا زما ګناه راوښودلای، چې توبه کړم نسوها غوندې مهدومه. لاس تر غاړه د رقیب سره هندا کړی، چې ما ونې له قصده راته شا کړې. هغه خدای ویني چارې چې په ما کړی، تر ابدې ورځې پورې به جفا کړی. که به کله وجاروزې لستمه، تا چې هسې بې نیازي د رب توخه کړه. په عاشق دې خندا ځمکه متره کړه، بیا دې ورځ به غریبانو توره شپه کړه. نور دا هسې د جفا خویونه مه کړه، خلک به دې له جوړه شي برامه. ستا زما له مینې هر څوک خبردار دی، دا خبرې کورا کور په هر دیار دی. فلانا فلانا چې سړي سره دوستدار دی، اوس په بیرته جاروات او ماته هار دی. چې رسوا شوم تر عرب او تر عجمه، هغه ژوي چې په تا باندې مین وي، په وګړي به رسوا لکه کوکن وي. همیشه انګشت نما په مرد و زن وي، چې دا نښې پکې نه وي دروغجن وي. که په هره ګړۍ خورې 1000 قسمه، نشانه د عاشقانو ولدا ده، چې مدامې سرکار وي له فریاده. تل نامه د بدنامۍ وي پرې زباده، نه له پیغوره له اعداده. ویریږي به د یار د جدایۍ له ماتمه، هر چې زړه مبتلا شي په بتانو، زیستی نشي یو ساعت بې مهرویانو. که څوک ورکي پادشاهي د پادشاهانو، په نسبت د هغو سویو سوختګانو، کمه دا متاغ د تر یو وخت سړي. که سلیمان غوندې مسندې په هوا وي، په سب د عاشقۍ به خاک یاوي، همیشه به په فریاد و په غوغا وي. دا چې هسې نشانې پکې پیدا وي، تر حاله پر عاشقي د مسلمان. عاشقي د هیڅوک نه ګڼي احسانه، دا خبره د لحد په ورته ګرانه. وصال نه دی چا موندلې بې هجرانه، ته له ځان سره اټکل وکړه رحمانه. په دنیا کې ښادي چیرې د بې غمه،